سلامونه مرګرو د جمعې ورځ ده او هدایت الله صاحب چې دی ډېره موده پس د ډیوټۍ نه راغلی دی نو کالونه یې راته کول وایي واک لګوه ما ورته ویل ټیک ده واک په ولګوه نو اوس مونږ روان یو دا چې دی شولګر ته راووتو او واک لګوه الله صاحب چې دی نوي بوټان اچولي دي نو په ډېر غټ سسپنس کې دی چې اوس څنګه لاړ شم ما ورته چې هېڅ پروا ونه کړې ځان له به لاره په خپله رغې څومره ښکلې علاقه مونږ له الله تعالی راکړې ده ماشاءالله هر طرف ته شینکۍ دی اوبه دي غرونه دي او دا پکې او خاموشي اوازونه پکې دي واو پکې ډېر دا چې دی نو بیریر دی او دتو په سوچ کې دی چې اوس ګمرادانګه هلکه زه لاس در کوم که نه راشه دې خوا راشه لاس تل زه در کوم ته چېرته داسې ځای نو سړی ویارېدو دا ځای خراب دی سړیه زه درته سویم هغې طرف ته راشه هغه ټیک دی دا بیخي خراب دی دتو آخر کار دتو چې دی نو د کامیابۍ سر راوړېدو که نه دتو دې خوا پکې ګوره که نه یاره او که نه یار دا مونږ دې دغه ته خواست کوو چې دې طرف د پل جوړ کړي چا ته خواست ډېر سخت تکلیف دی چا ته خواست کړي کس ته پکې یاد وکړه ایمنې ته صحیح دی جي صحیح ده ښه کار به دې وشي دی به کې بایپاس ورکړی دی مونږ په دې بایپاس راوړېدو اوس بل بایپاس دی او دا د زور منډی والا د ماشاءالله میاشته ګرمی ده نو تاسو کتی شئ دونه ګڼه ده دا کتی شئ تاسو پردانګه لکه شابه هدایت الله بای چې دی تږی شوی دی ماشاءالله باری په خر تړلی دی کتونکو دا تاسو کتلی شئ چې دا اوس هغه به تاسو ته سیند ښکاري او دغه ګوړه کمر دی مونږ دغې طرف ته روان یو دا به نږدې نه تاسو ته نور هم وښایي کوم چې اګریکلچر کمیونټي سره تعلق ساتي د هغو کې هم لکه مطلب تلل راتلل ډېر زیات دي نو پکار ده چې دا لاره ورته ایډوانس لیول ته لاړه شي او ښه ښکلې پخه شي نو دا به زمونږ او زمونږ د اګریکلچر کم کمیونټي ده دو ته به ترې ډېره غټه فایده وي ځکه چې دلته کله باران وشي نو په دې باندې بیا تلل راتلل ډېر مشکل شي دتو ډېر حیران شو چې دا سیند خو ډېر نږدې راغلی خو دې راته ښکاري ډېر موده پس راغی نو دا تاسو کتی شئ دا سیند دی ماشاءالله څنګه یې سلام هغه کوم ځای دی دتو دا څوکه د ګوړه کمر وایي څوکه د ګوړه ګټ دا ګوړه ګټ دی وینا هغه هم ښه ښکلې ده چې کره ځای دی تاسو کتی شئ ښکلی پکنیک سپاټ دی نو خلک ورته ډېر راغلي کتلی شئ تاسو خاص طور د جمعې په ورځ دا ډېر بیزي ځای دی
دا اوس چې دی نو مونږ واپس روان شو لږ کېناستو مونځ مو وکړو او بس اوس د ماسخوتن د مونځ ټایم دی اوس روان شوم او هدایت الله واپس سیند په غاړه روان یم دا اوس موږ سینجای ته راورسېدو او سکندر دادا او عبدالصمد خان راته ناست دی د هغو سره پکې به اوس میلاویږو او دا خماران پکې لګیا دي او شونه کوي لکه ظالمه سلامونه رالی ګلاب جوړ شو چکر مو وو چکر مو کار نه په خیر رالی چکر په خیر هدایت الله څنګه یار صحیح کنه رالی دا اوس دې ټیم دلته رالم سبزیرا عالم چوک ته رالم اوس کته دا چوک ما به خپل کارونه وکړل او دوی چې دی نه اوس هم کوی زه پاتې کېږم یاره راکا وسوکې پته راده ما دا شی دی بس پرېږده که نه او زه کور ته رالم په خیر خیریت سره او دا شهیر دی دا خونه یې نشته دا معروف ته دا عنایت او دا کچ مامو کم دی د الله په امان